شل کال او شو دلته ولاړی ما چمپونو ته او ډیر ډیر ځنه کاکان ولا راځي دلته چمپونو ته زیره ده سپید او سپیرکی دی جی گرم مساله ده میده مرچکی ده او توره دلچینی ده پکی جی یو درې څلور نورې مسالې دي داسې که نه جی هغه پکې اچوله روټۍ وکړي بیا مال راشي ته پوسونه کوي چېرې دی کې تاسو سا اچوئ مخې له اختر دی موږ قرباني کوو نو کور کې پروګرامونه کوو یہ پشاور کی واحد دکان ہے جہاں بشردے بنتے ہیں تو ہم دیکھ رہے ہیں ان جہاں کی انگریڈینٹس کیا ہیں اس کھانے میں کیا ڈالا جاتا ہے تو ابھی عید کا موقع ہے تو ہم عید پر یہ بنانا چاہتے ہیں تو اسے ٹیسٹ بھی کرنا ہے اس کو اور اس کو بھی کھائیں گے